د شنو سیوري چې پر لاره وغنځېږي، د ستړي مسافر زړه بیا له غمه تشېږي. د چینې اوبه ورو ورو سند روایي، هره سپه د مینې یو کیسه وایي. د غرونو له څوکو چې وریځې راکوزې شي، د دره په غېږ کې د باران نغمې خورې شي. د ګلونو بوی چې د باد پروز راشي، د زړه په وچ باغ کې نوی پسرلی راشي. د مرغانو شور چې د نوله څانګو پورته شي، د خاموش دره زړه هم ورسره خونځېږي. شنه لمنې سپینې لارې لوړې صوفي، لکه د خوبونو ښکلې رنګینې نړۍ. د لمر زرینې وړانګې چې پر غرونو خپرې شي، د تیارو ټولې پردې په یو شي باور کې شي. هلته نه د ښار شور شته، نه د خلکو دده، یوازې د باد سندره او د چینې ترانه. د شپې چې سپوږمۍ د دره پر سر ودرېږي، هره تیږه د سپینو ستورو پر غاښ ټلېږي. ستوري د اسمان پر لمنو کې ګنډل شوی، لکه د جانان په سترګو کې خوبونه ناڅه دي. د غرونو چوپتیا کې عجیب خبرې وي، بې ژبې طبیعت کې زرګونه سندرې وي. زه چې د دره پر خاوره قدمونه تدم، د خپل تېر ژوندولې خاطرې راټولوم. یو یې خواته غر وي، بل یې خواته شنه سیند، په منځ کې خاموشه لار لکه د مینې بند. سهار شبنم چې پر ګلونو ځلېږي، زړه مې د خوشحاله احساسه ګک شي. هر ګل دلته د طبیعت یو لیکلی خط دی، هره پازه یې د خدای د قدرت ښکلی صفت دی. د سپینو ورنځو سیوري پر غره ورو وروځي، لکه مسافر چې د خپل کور په لور روان وي. د باد نرمښت په چې د ونو پارې وخونځوي، د زړه په ویده تارونو کې نغمه راویښه کړي. د کلي له لرې د ماشومانو خندا راشي، د ساده ژوند خوږ کیسه مې زړه ته راشي. د شپونکي شپېلۍ چې له لمنې پورته شي، د دره هره ببره پرې په مینه غوږ ونیسي. د پسونو زنګونه چې په غرونو کې وغږي، د ماښام خاموشي په خوږ نغمه بدله شي. کله چې لمر د لوړو څوکو شاته پناه واخلي، د ماښام سور رنګ ټوله بره په غېږ کې واخلي. اسمان د سر وریښمو په سر ښکلی ښکاري، هره شیبه یې د انځور یو نوی بلخوي. د شپې له تیارو نه وېرېږي دا دره، ځکه په زړه کې د ستورو رڼا ده. د سپوږمۍ پر راکټ چې چینې وځلېږي، زما د زړه ماتې خاطرې هم پرې ومیځل شي. ما ویل چې ښایي غم مې له ځانه سره یوسم، خو دره مې ویل لږه شیبه دلته پاتې شه. ما ویل چې زړه مې له دنیا ستړی شوي، غرونو ویل لا دې د ژوند سفر نه دی ختم شوی. ما ویل چې خلک مې له مینې بیل کړل، چینو ویل اوبه هم نه د برو لارې جوړوي. ما ویل چې امید مې له سترګو کوچنۍ، ګلونو ویل له وچې خاورې هم پسرلی راټوکي. هم د دره راته د صبر راز رازه د کړ، د مات زړه لپاره یې د امید ساز رازه د کړ. دل که هره نوړه څوکه یو درس راکوي، هره ژوره دانه د ژوند راز بیانوي. غرونه وایي که بادونه دې ماتوي، ماتې لکه موږ د طوفانونو په منځ کې ټینګه پاتې شه. چینه وایي که د لار کې دا برې بیرې وي، لکه زه روان اوسه تر منزل پورې ځه. ګل وایي که عمر دې لنډ هم وي، خو د نری په زړه کې د خوشبویي
وطن وکر زد دی درل هر اختلا مزد کر اخلم د طبیعت په هر رنگ کی نوی ژوند وینم نه یوازې غرونه کلی دی نه یوازې بلند انسان پاک نیت هم د نره تر ټولو ښکلی رنګ دی که زړه بې پاک وي هر لار به ژب کاشي که ستر دې مینې ولې هر طرف ته جنت شي که دره د شنو ونو سیوري چې پر لار وغنځېږي د ستړي مسافر زړه بیا له غمه تشېږي د چینې اوبه ورو ورو سند وایي هره سپه د مینې یوه کیسه وایي د غرونو له څوکو چې ورینځې راکوزې شي د در په غید کې د باران نغمې خورې شي د ګلونو بوی چې د باد پر وزر راشي د زړه په وچ باغ کې نوی پسرلی راشي د مرغانو شور چې د ونو له څانګو پورته شي د خاموشۍ در زړه هم ورسره خومزېږي شنه لمنې سپینې لارې لوړې سوکې لکه د خوبونو ښکلې رنګینې نړۍ د لمر زرینې وړانګې چې پر غرونو خپرې شي د تیارو ټولې پردې په یو شیبه ورکې شي هلته نه د ښار شوري شته نه د خلکو بده یوازې د باد سندره او د چینې ترانه د شپې چې سپوږمۍ د دره پر سر ودرېږي هره تیږه د سپینو ستورو پر غاښ کلیږي ستوري د اسمان پر لمنو کې ګنډل شوی لکه د جانان په سترګو کې خوبونه ناست دي د غرونو چوپتیا کې عجیبه خبرې وي بې ژبې طبیعت کې زرګونه سندرې وي زه چې د دره پر خاور قدمونه تدم د خپل تېر ژوند ټولې خاطرې راټولوم یوې خواته غر وي بلې خواته شنه سیند په منځ کې خاموشه لار لکه د مینې بند د سهار شبنم چې پر دلونو ځلېږي زړه مې د خوشحاله احساس سبک شي هر ګل دلته د طبیعت یو لیکلی خط دی هر پاره یې د خدای د قدرت ښکلی صفت دی د سپینو ورنځو سیوري پر غر وروځي لکه مسافر چې د خپل کور په لور روان وي د باد نرمه سپه چې د ونو پارې وخونځوي د زړه په ویده تارونو کې نغمه راویښه کړي د کلي له لرې د ماشومانو خندا راشي د ساده ژوند خوږه کیسه مې زړه د راشي د شپون کې شپلر چې له لمنې پورته شي د دره هره ډبره پرې په مینه خوږ ونیسي د پاسونو زنګونه چې په غرونو کې وږېږي د ماښام خاموشي په خوږه نغمه بدله شي کله چې لمر د لړو څوکو شاته پناه واخلي د ماښام سور رنګه توله در په غېږ کې واخلي اسمان د سرو مریخو په څېر ښکلی ښکاري هر شیبه یې د انځور یوه نوې برخه وي د شپې له تیارو نومېږي دا دره ځکه په
ये दस्तूर दादा دس پوگمای پرړه کچی چینه وزلیږي زما د زړه ماته خاطرې هم پرې ومینځل شي ما بیل چې خای غم مې له ځانه سره یوسم خو درمې وې لد شیبه دلته پاتې شه ما ویل چې زړه مې له دنیا ستړی شوي غرونو وی لا دې د ژوند سفر نه دی ختم شوی ما ویل چې خلک مې له مینې بېلکل چینو وی اوبه هم له دبرو لارې جوړوي ما ویل چې امید مې له سترګو کوچېدلې بلونو وی لا وچې خاورې هم پسرلي راټوکې هم د در رات د صبر راز د کړه د ما سره پارې د امید ساز رازه د کړ دل ته هر لوړ سو کيو درس را کوي هر شور درد ژوند راز بیانې وي غرونه وای که بادونه دې ماتوي نه ماتېږه لکه مو د طوفانونو په منځ کې ټینګ پاتې شه چینه وایي که د لار کې تبرې بیرې وي لکه سه روان اوسه تر منزل پورېږه بل وایي د عمر د لنګه هم وي خو د نړۍ په زر کې د خوشبوی نیشکه پرېږده مرغه وایي که اسمان دې پراخ هدف وي د وزرونو پر توان باور وکړه الوت نه وکړه د دې دیدار له هرې ښکله نه زه د کړه اخلم د طبیعت په هر رنګ د تینوي ژوند وینم نه یوازې غرونه کلي دي نه یوازې ګلان د انسان پاک نیت هم د مۍ تر ټولو ښکلي رنګ دی که اسمان دې پراخ هدف وي د وزرونو پر توان باور وکړه الوت نه وکړه د درد له هرې ښکلا نه زه د کړه اخلم د طبیعت په هر رنګ کې نوی ژوند وینم نه یوازې غرونه ښکلي دي نه یوازې بلا د انسان پاک نیت هم د نړۍ تر ټولو ښکلي رنګ دی که اسمان د پراخ هدف وي د وزرونو پر توان باور وکړه نو وکړه د غرونو په لمن کې چې سار موسکي شي د دره پر شونډو ګرده